السلام عليكم جايز، ده تدي ده سيلاب نا بس بي مورز ده او برون سيلاب ونا بي مورز ده دينا بس حالك رواته ده ده ميان ميان نسي او وسطس بديش هيدا استمونغ خايو چا چا سواني وال تاغينا يه دا تباہی سما کری دا ډیر زړه تباہی کړی دا سین خدا سره پورته لو لاندې سره پورې بس چې دی نو دا دویم ورځ ده لږ کم شوی دی خلک راوتی دی څوک میان نیسي څوک لرګي نیسي دا سین د دې نه مخکې ټول کندې کندې وو شیولو په دې کې کار کړو ماینینګ د هغې نه پس ټول خراب شوی وو اوس سین راغی فل هواری کو دا بالکل کولای په لیول باندې بهیږي سین غاړه ده داسې لیدی شي دا داسې لیدی شي دا زمونږ کلیوال دي دا خو حق شه ده حرک میان نسی دا وردان لگیا دی دا گروپ دی خوا لگیا ده دا وارده واس پده شهو گزان لبی که اس پتنه نگی سراغ ونده واس مونگو پده که آودو تو لحه ده و شگی دی خطرہ پہ دے دا چاہیے مالا تیوین پہ پہ وہ ننگ خیئی لازر آزر آزر نمرا جوار نہ دے گو گزارا کھا نو نہ در آزر بولے ہاں کم دیگی دی آہا آتا آزر یہ مالا چپل دی بلاس کی راولا چپل ہو باسا آہ چپل ہو باسا آزر ایمان امر آزه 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 دا شولې جديده کوم فصل چې هغه تباه شوی دی ټول پټي تباه برباد شوی دی دا تاسو پارک لیدی شئ دا چې دی نو دې کې وړوکې غوندې کې پارک رکښې وو زموږ په دې کلي کې برف خانې سایډ ته دا وړوکې غوندې کې پارک وو نو د سیلاب نه پس دا پارک چې دی تاسو حالات لیدی شئ ټول تباه شوی دی ټول خراب شوی دی هېڅ پکې روغ نشته دا پارک ته اوس موږ دا پارک خایو دا پارک کوي نه دا پارک حالات دي دا وړوکې غوندې کې پارک وو فیملی پارک وو کچکې نو سیلاب دي سیکړه ده دا حالات کوي نه ټول شګه ده دلته خپل کابل بوټي او ستاسو ته مخامخ دا ټاونو حالات ده دا نقصان نه کړي دا خپل نوی روډ رخ کړو او روډ چې ده تاسو لیدلی شئ دلته هم گزار شوی دی مخکې روډ ټول ختم شوی دی دا قضیې کې دا نوی روډ اوس رخ شو یو دوه میاشتې مخکې او بس سیلاب بیا راغی روډ بالکل تباه ختم
پرون به دې معنی ډېره زیاته اوبه او د حد نه سیوا اوبه ډېره زیاته. دا پټي ده کورونه را ټول ډکو.